قدر منو ډیر عزت مندو درنو پختنو دا چې کومه حالې زله کومه منډه تاسو لیدې جی دا پولیس والا کارخانو مارکیټ ترال او چاپې پسو والے جی هغه شي زونو مالې تاسو زمون دماغ تباقي په هغه کمپیوټر کې چخکاری خو ورکوټه غونده کې ماشين خو پای کې هغه درون پای کې هغه بارود پای کې هغه نيزه په هغه شي پکې پراته دي چې کله دا د انسان ذهن ته کورزي ګنو پارچې پارچې شي تاسو بخ په شوي قدر منو دا وخت د خبر واش خبرونه تاسو ګوره زم یوسف جان اتمازه او مون سره اسسټنټ کمشنر په خبر ممتاز احمد صاحب سره د خپل ټیمه دلته کې موجود دي ممتاز صاحب تاسو تم هر کلی و ما په دې پروګرام کې ډیره شکریا چې تاسو هاسي کوي منډې ترډې وخه سر د دې لپاره چې واقعي د پښتون کاغذ صفاشي ډیر ډیر مننه دا اوس چې کوم دکان ته موږ رالو دې دکان بهر لیکري چې ګنا ویل ته کوي چې کوم ځکه باچا نیوي فیروشا انعام صاحب تاسو هوټل ته موجود دي تاسو خدا بلا د ویرا واغښتا دا ګولې د سدي ما ته مختصر ده وای دا خو جی لکه دا خو زم چې سنسر شي تاسو بس ګولې دي څه ګولې دي دا د دې دغه د پر استعمالې د زیاتې دوه پر ګولې دي به د دې مافي اوس راغلی وو مشر مرسته دی چې څو مرسته دی دا یو وضاحت کوي دا یو سبجان په حقیقت کې دا هولسیلر دي کنه کوم تجربه چې زمونږ شوی په اشرف روډ باندې بوکي سخانه باندې خلکو چې کوم وینا کړو چې مرکزی کارخانو دي تاسو ول تلاش نن موږ په دې مرکز کې ولاړی او تاسو په مخ کې دا کاروي کو اسټن کمشنر ممتاز احمد صاحب دا وخت موږ سره ولاړ دي ممتاز صاحب لګ تاسو دې چې دا کیمرې کې تاسو هم راشه تاسو په شابه باندې چې کوم دا لا تا دا د ډبي پراتري جي او دا دې مارګری خبره چې د شپ زل موږ ممتاز سره تری وساسو په مشره کې او چاپواله او پای کې یو شړې موږ ته دا و چې کارخانه خوده کړي د حالات ته تاسو په کم نظر ګورئ دا بسم الله الرحمن الرحیم د تاسو خبر نیوز ډیر زیات مشکور یم تاسو رااله دې پروګرام ته دا په خپل سترګو تاسو ویني د دې نوراند موږ یو پروګرام کړو هغه جزبی تور باندې دا دلته کې باقاعده دی یو مارکیټ دی دا کارخانو مارکیټ وته وی ایته موږ راغلی سره د ټیمه دا تاسو ګوره دی هولسیل باندې دا دوایان خرڅیږي څوک په کم رنگ کې دوکه کوي څوک په کم رنگ کې دوکه کوي نو ډیره دا افسوس خبره ده نو زه د دې پروګرام په وسیله تاسو سره عوامو ته دا اپیل کوم چې مهرباني وکړئ تاسو لږ اویر شئ دې معاملې کې او ډیر زیاتې کوي تاسو چې کم از کم دونه خلک سوچو چې دا څه شي خرڅیږي دې بازار ته نو دا مطلب تاسو په تاون باندې شي ختميږي تاسو تاون نه سره ني دا شیړو ختمی دي نشي نو دا مهرباني وکړئ تاسو راشه دې میدان ته روزه او دا یو جهاد دی دې جهاد ته کار وای د دې د خځي جهاد د بلشتنه کلیوال لګ دې خوراشه وکارال تک کوا ګونال تک کوا چې کم ځای بچانی ویني نو دا ته څه کوي ارزه کې دي ارزه کې دي او مطلب د دې مقصد دا چې ګنا بنه کوي چې الله خو ارزه کې دي نو بیا ته ولې دا مل دا ګناشه ټول خدای تر ډلافین خوني دي کنه خو نور خدای مریض دی دا پتا قد پاره دي څه غلطه خوني خدای او نسوی ټیم دي دا سره چې دي کنه دا مدغل استعمال دي دا دې ظلم مریض دا بار اکثر لرازي ور کې کنه دا راته وای چې ته پټې کومې شت باندې دا چې دا دوی دی دا پاره دا دوی دا ډاکټران ډیر لیکي ورته سرټیفیکیټ شته سرټیفیکیټ نشته را سره دا شفیق دی دا والا ټون والا ای لیکي دا چې دوی ور کې تقریبا سړی ته هټه ټیک وشي بیا به نه دا چې بغیر هغه د وینو ورکو چې څوک راشي وګوري هغه د وی ورکو چې حالات نه ورکو چې چاته مو پورا بغیر یو کس تیر باندې ثبوت کینو به ورته یې سړي کلی عزت ته خو پیږي کنه ته خو پرسکرپشن خرڅه کنه دا ها سلډ نه کوي دا څه د پاره دا د پاره سیماري کو خو اکثر د زړه مریض د پاره ویني چلن نه دا سی واقعي دا اکثر دی پاغي پاړ کې خرڅه خزته ته یو مش ګولې دي کنه شیم ګولې دي دا ماته وې کلی ول تاسو خو بل دا د څه د پاره دي دا پدین دا هم دا شی دی کلی ول دا راته وې جتا سړک ورکوي دا دا چې کومه دا ګولاده دا لپاره استعمالیږي د زړه ډاکټر لیکي جي او شی اوریجنل دی ریزلت کې تاسو کته شي دا راته وې چې تاسو خو پړ بیا پیګه کړ ها پړو بیا تاسو پیګه نو دا خو ډاکټران پی پويږي خدانه دا پوسه کوي چې به دا څه کور کوي یو منټ سر دا وې څه کور کوي پدې ملک پیګه جي خا دا دا څه کور کوي جي پدې ملک پیګه دام ډاکټر لیکي خجي دام ډاکټر لیکي دا ډاکټر سره سکی لیکي دا ګور امبغه ګولې چې تاسو کوم وایي کنه دا په نامو سره چینج راځي دا په نامو سره صرف چینج را تاسو نه پاره دي سشي دا د لومړي ځانو د پاره ما تاسو ته وتیږي خبرو کړه
چې یو د وینې پرېشر څه واکې دا ګولې دا یو قسم د وې ولې استعمالي چې دا په بل شکل کې دا په بل شکل کې دا په بل شکل کې دا د قیمت بل دی د کوالټي بل دی کته شي دی چې دا نه دا لکه کپنی دی دا بس دا دا بس دا وایي سکور دا په هر یو دا باز دا دامړ کې د خبره د ظلم دی نړه مریض مریض لپاره دا څنګه چې دا پرېشر د وېدا دا په کورو غوړه نن سبا غوړه تاسو په خپل غوړه د زړه بيماري زیاده راځي د شوګر بيماري زیاده چې کم چې کم میډیسن دی دا دوی د مریض پاړ کې دا یو وړه چلولو کوشش کوي د میډیسن دړه سره سره تعلق نشته بلکې دا الټا ستاسو بلډ پريشر زیاتی د دې سایډ افیکټ دومره زیاتی تاسو ته په دې سایډ افیکټ سی ویرو سایډ افیکټ دا نه وی ځنه مریض ول نه بند وی کنه هغه د وینې سرکولیشن دومره زیات کی هغه غونه کولاو کی وینې تیز دي تاسو ور کوي چې کم میډیسن ور کوي دا ډاکټران لیکي دا ډاکټر کې لګړ ډاکټران لیکي کنه اته پورې خبره ده او بچی دی پجام کیم سکلی شی ماستم پکیش کلی شی شراب ام پکیش کلی شی او پتا پوری خبر را تمہار یو پریسکرپشن ہو خایا یو پریسکرپشن ہو تمہار تا سر تم را زیاد غم دیا دی خبر چیز ظلم وردان تو تو تا سر دی پاکستان کی دا بندی کنا دا بور را دی دیوال روپیم دیوال نا نو تو دا ټول ورکے دام ورکے تو دا اجیز یو شای خواخی بل شای خواخی دا جر ملکی سامان خرسی گی تدیدی تاسو بالکل الیباتری کا ولی شی کدی کی یو شی داسې وی چې انسان له مضر وی او انسان ته نقصان دی تاسو لی باټری وکړه غلی باټری خو به تاسو لري درکړي شی لی باټری مو چا به والی دي ځان سره وړي دي رپورټ راغله اې دا صحیح رپورټ سره شته رپورټ نه خبره کوم نه تاسو نه ساتي یو من سره کدی تاسو خبره کوم ته ګولې والا چې په کوم ګولې ری شکی والا تی چکړه کچیر کوم ګولې انسان ته مضر یو من څنګه چې کو چې دا خو هغه میډیسن دی نه کنه لا خو کوالټی میډیسن دی بی فارمیسی کړی تاسو د جی فارمیسی نه کړی سر ګوره دا غیر ملکی مارکیټ ته په غیر ملکی مارکیټ کې هر یو شی خرڅی کی چاغه پاکستان هم شته او هغه غیر ملکی هم شته خدا غیر ملکی سامان دی جی دا ګوره شی میډیسن شی د سرش کې بنس سنشت نه سرټیفیکیټ شته نه دا کوالیفایډ ډاکټران دی بازار صدر ضرورت زره دی مارکیټ چیرمن او مونږ په دې مارکیټ کې الحمدلله تاسو سم وظیفه کوي او پره خبر الحمدلله او ماشاءالله په شرم جوړ دا ته چې کوم دوي خرڅ تر دې مخنیوي نه کېته دا اغي سره ولاړې ګوره زه دا کې سره ولاړې زه هغه شی درته وایم چې کوم شی انسان له مضر وي مضر څه شی دی تا ته پته چې انسان ته نقصان نه سي نه ته مار لړم نه دي دا مار لړم به تر دې نه خبر نه دي دا څه چته وایي سایډ افیکټس دي یو من سره دا په دشته دا سټیرایډ دی پیجن ګوره دا د پاکستان نه د دې میډیسن د ټول میډیسن د میډیسن ته په څه شی نه جوړ دی د میډیسن ایګرینټس معلوم بالکل مونږه چیکړی دی مونږه د دې لیباټری کړی دی کولی عام خرڅه د دې دا بتانه سو کخلی د سم مقصد د پانه به دا ګوره چې دا کله په افغانستان راځي او د دې رپورت کې علاج کې تا دا ویم چې دا لک شرم او حیا پکار د تا چې ته پټ خرڅه بالکل داګه زمونږ مخنیوي پکارو چې کولی عام ته د زخر ولي خرڅه مونږ زهر خرڅو نیره نه په دې بازار کې څو خرڅولې دا غټ پند او بورې دنه چایو ته زهر ثابت کړې شه خبرو نه ته زهر ثابت کړې چې کم دکاندار مجرم یې زبې در تلاش نیولې حواله کوم طالب یې درکم انته شي دي ګور ته په شو کیس کې خې بهر نظرمي بهر پاکستان خو بیا کمزور دی بهر ملکی نه شي کنه هر ډاکټر یو ګنده شي ته چې ودا بهر نظرمي نو ته انګريز سره ځان سمې نه زنه سمو ما انګريز خټو له کې د ګرزي کې ګرزي ټول ما ګرزي زمو زنه نه ګرزي کومې دا وي سره درې کې زه خو تا ته ویم یک لیواله زما خبره وره زه ځان ته پښتون ویم او زه به مرم یو مې زما خبره وره زما خبره ډاکټر ګورا زه تا ته کوم خبره زه ته زره ته ویم دا شیخ خنه دی دا د څه د وای د ته خبري په خپل نه سم له خلک غواړي سو خلک ته نه زخر غواړي ته زخر غواړي نه خرسو ما زه په دا ډاکټر تا ته وای چې مال خو ته جیکټ راکته په شو کیس کې ها ډاکټر راځي ډاکټر دا شی ګوري پر مولا اوس خبره ده یار افسوس خبره ده ستا غون ته کې شازل می چاوي چې زه پښتون یم عزیز زه مسلمان یم هغه په خپل نا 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 پختون چه ده کنا او پخپل وینه مسلمانی
اب پخبل کار مسلمانی او پخبل عمل مسلمانی دانه چستا نه کوي بسو خطبه یوازې خپل خبر نزی تا سر وستار دی مارکیټ چیرمن نزی تا نه ودا ته پوس کیږي چمن رب وکا ته به خلکو زمواره ک تا سر پاو وخم چ پاغه وخم تا سره جلسه زی افسوس خبره ده مړه یار افسوس خبره ده پتا سو باندې چې دا سي دوي خرسه یا لیکا تاسو ټول درګه تاسو ټول پښتانه یې زه پښتونه ما تاسو پښتانه ټول دا چې کوم دوي خرسي کی دا تاسو غستل غوا نه کوم یو پښتون دا وای چې یاره دا دوي بخرتي ګوزو په دکان په شوکې سو درګه مو کوم کس چې صرف خدای او رسول مانی او دې مانی چې دا به هي دا دا ګند یو ځان ته پښتون ویم اپ شوکې کی دا شي سمول شي دا تاسو خدای دا وای زبانه مخو یا ساته زما دا خبره چې نن دا کوم کول په شوکیس کې خرڅیږي سبا به دا شوکیس ته دغه کن تاسو په کور کې تاسو په جیم لري دې ته تاسو تیار یا صبر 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 سارو ما خان مونږ وای چې الله یو دی منو کنه الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم سارو ما خان د خدای سره وعده کو چې مونږ به د منکرین سره نو دریګو دا گمراهان سره بنو دی داږي کې مشمارو سجدین کو خدا غین با وجود دلته به هی عام ده زما کروڑو جماعتونو سار به تاسو ټول منځونه کړی خدا غین با وجود تاسو حق وینات تیار نه تاسو په دې کارخانو مارکیټ کې ګل خرسيږي تاسو کې دومره سوګ نر نشته دا چې لکه دا دکان بند کا دا نر باخر ته کم ځای راځي تاسو ما ته دوی تاسو ټول مسلمانان یې نو بیا دې ګل خلاف ولې نو درګه ګل پرې دې تسبیح دې سره پراسکی ونه وختو تسبیح ګرځوي منځونه کوي غټه غټه ګریم پریخي دي ماشاءالله منځونه نه زه سره ما خام په خپل خويندو مندو پړد کوي د دې نه په وجود په تاسو کې دونه جذبه سوک نه لري چې دا د کنده ډې سوک پند کی تباکلو یو ملت خلک تباکلو زما پینځل لس کال عمرو جوخ جن کو سره بزنا سومه زما په ځل نو زما دا ورکوټه زوی دي ابل ور دي جنې ولی زما دکان دی یو بوډا سره راغلو ماته وای دا ګولې چرته ملاویږي خدای دې مال تبا برباد کا دی عمر ته دی ګورا دا ولی دا دې خلکو ده لاسه دې خلکو ده لاسه زمونږ بچی تبا کړ زمونږ زندگی تبا کړ ما ورکور کوټی کور کوټی ما شوم ګورا یا څه تخری خبره کوم بیا ختمو ما ټول اور روټ ول پختنو قسم په خدای چې خستا سو خورو زما مور بهر روزی کنه ګورې ما شوم مو ته تاویږي دا ولی ځازه کچ زمونږ سترګو نه حیا ورو کده حیا چرته نور کښتا ستا په شو کیس کې چې کوم مال خرسيږي پتا کی دا فون نشته دا دکاندار ته دا کن بند کا نن چې اسسټنٹ کمشنر راشي دا کن بندیږي زه چې راشم دا کن بندیږي تاسو اخر دا تصفیه د سله اړه وي تاسو اخر حق کله وای ګوره یاد ساته وینا دا سې شوی دا قوم تبهیدا وینا کیږي مشران وي ها قوم تبو برباد دي چې څوک حق سره ودیږي نه هغه کس هغه امت هغه قوم خوده تبو برباد کی په کوم ځای کې چې کله عام گمراهی وي او څوک داسې نه وي چې بند کړي کا دا ایمان درې سي خلوړو لاس تاسو کې اسم نشتا کم اس کم دونه خو کې چې خدای ته وګوره دې ته وې دا دې بند کې یاره ورځ تاسو ته مينت کوم کلیوال ز ستا مينت کوم بخبو دې غرزه کم دا ټا بند کا یار بند کا تاسو مينت کوم دا دکان والے سے شو دا دکان والے دین نشتخا کارخانو کے کار کی دا میڈیسن چ کم خرسی کی دا خو کلیام خرسی کلیام خرسی کی نو بسو کو نو سے حکومت تم پی بندے نہیں شو کولے جو بندے جو کہ نو بس صحیح بشی کرن حالت تک بسو نہ تو قانون دے دی گندگی دے یار دار تا پتہ نہیں شتا زکا چ دا خو غٹول اسی اندازہ نو یار پتہ نہیں لگی شل پنزی شو زیاد بو یہ پنزی دیر شو جی د سونه زیات دی کارخانو کمیټي وال وسره ملاو دی چوکیداران وسره ملاو دی چې د کمیټي او چوکیدار ونه غواړي کنه نو غلط سړیم په دې ګټ نشي رانه نه وته دی وسره ملاو دی چې ملاو وسره نه وکه نه غلط کار بنه کیدلې خلک تبا کړو معاشره تبا کړلا خلک ذلیل کړو سردار صاحب سلام کوم لشانت شفروړې جی تاسو سردار صاحب د سونو مودې راسه دلته دکان کې لګداسې شه
مون تقریبا دل تا 4 5 مہینے ہو شو پہلا دکان کوٹ خدے بغڑ رکھو دارا تو ہے تے دا قبل دوی خرچے نو سر تو ولی نہ خرچے دا دوی خرچے خنلا نو سر ولی خرچے تاسو په مذہب کې د اجازه شته چې دا شی و نو سر استاد کم مذہب سره تعلق سیک برادر ته سیک ګورنانک بابا ګورنان بابا ګورنان کم د دې شی خلاف ته بالکل مطلب تاسو مذہب دا ګند نه منی ګناکا نو سر دلته چې تاسو سره دا ډیر خلک دا دوی خرسي ټیک شو ار چخپل کار در چخپل غد لکه ار چخپل غد پیغه چا زه منم خو پابندین شر ار چخپل کار دی باقی مال خپل زمير د اجازهت نه راکی دا بابا ګورو نانک نام لیوا ته دا کار بدیخ کاری چې ته دې زخر خرس کا او دا کای نامدار حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و الی وسلم چې زو زما دا ټول کائنات په قربان منګ دا داشه داسې انسانو متیانو او مونږ کولیام چې کوم دین په شوکیس کې مال خرڅوت پای کې عجیب عجیب تصویرونه په دې لار باندې لا تا د خلګرزی اسسټنټ کمیشنر په خبر شه لا دا دا د خويندې مندې مشران کشران دې دې شوکیس ته ګوري دې دې شوکیس ته ګوزي تیریږي دې به دې به اخري نه خو دې به د نظر سر ګندوري د نظر ګند به مازغول لزی نن سردار شپ چې هغه مسلمان نه دی ادبن مذهب د خوابان د کار شپک دی زم چې د مسلمانانو ته ګوري او غي دغه دوی خرسي د ته به د مسلمانان سونه واړخ کړي خلک وی وی شپک نه مریض ہوتے کې تبلیغ کې ټیم لګي چې لیو لګي خو خبره ده خپل سي روزي راکو خو په ایماندارې چې ما هر ځای کې دا خبره کړې ده کته چاته د اسلام پیغام رسې کنا نو د خپل عمل نه ثابت کړه د خپل نظر حفاظت کدي بلی ونی شي وي په مسلمان نظر حفاظت کوي معاملاتو کې سي شو ماما لیوانی دی وای بچی مسلمان خطر گندسیز نه مخړوري پخپل معاملاتو کې خی ملاوت نه کوي دی په پخپل مجبور شي چې عربی وای ما ته کلمه لاستا څنګه مذهب خودی به خوري مسلمان شي السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې څه دی حاجی شاو سر احمد چې به د سونو مونږ دراسي دکان کې راځم دا او اته کاله وشو دي اته کاله دا سره تاسو چې دا کیمره تلګ مخامخ شته مخامخ کیمره لګې ده اته کاله وشو دي دا دې سونو کری ورکه شپږ زره شپږ زره خداره تو یا چې پتا سره په دې دکان کې اسماله خو شرم هم راځي خو پیش وکنه او ودل خوش یعنی ما سره په خاندل ګوره اجي سه په ما پیش دا شی دومره عام دي چې دا وینا ضرورت هم نشته ته ولې نه خرڅې زمږ د مالکان نه پرې دي خلک دې موږ دا کار نه کوي شنه خبره ده په دې سپینګر راته وسړی ودی چې دا شهر اګن څنګه ورته دا او خپل مالکان نه پرې دي نه زمږ مالکان او یعنی مالک کوئی چې دا شی بنه خرڅې ده بنه خرڅ دا به نه خرڅ دا اخوا چې کم خرڅيږي اخو چې تغیر اخو نه دوم دا علاقہ دا کنه دا خپل مالکان یو خپل مارکیټونه خپل دغه دي اسې زباب ډېر خپل خبره وخت موږ ته یو مرګرم په دې پروګرام کې وکړه و چې پکم ځکه دغه سود سودا خرشي کینو مالک لا پکار دی مالک لا پکار دی چې هغه بن کی کرنګ دا اوس کو راځي سه بوی کنه زما مالک خپکیږي نو هغه ځکه شی شروع دینو زبا هغه مالک ته ومه چې تبا شپږوزو روپے د یو کې بن نال عزت تبا یو لک روپے د خپل مارکیټ نه اوچته صرف دغه ګندګیره په وجه باندې نو زه هغه مالک ته مال نوم ناراضي خو زبا مالک ته دا گزارش کوم چې مالک سه تبا یو بهترین انسانې تبا یو خپختونه تبا یو خ مسلمانه هوتا ته پته نشتا چې ستا حجم قبول نشو ستا عمرم قبول نشوا ته میاش په میاش دیګونه خېجه غم قبول نشو ځکه چې ستا په کروڑو روپو آمدن کې لګي پیسې د ګندګی ری دي نو زه ما مالک ته د پلازی مالک ته دا گزارش کوم چې ته ورکا دغه دکان خو په دې شرطونو باندې چې ګن به پکې نه خرڅې یو اخیری تپوزنه کوم بیا جی دلته داسې تکړه پختون نه ویني چدا ګن بن کې وراشه لکه ته په دکان کې څه کوي واپري ده نه شي کوم شامپو صابون دغه سپری دلته داسې تکړه پختونه مسلمان نه ویني چې دا شي بن یار نشته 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 څه کوي مارکیټ دران مشران دا څه کوي دوی څه وایي نو بس دا مالک کار چې مالک یې بن کې د چاپلار یې نشه خو کومګه بند کړی موږ یو ګولې نشو خرڅ مطلب پختونه نشته نو کوم دی مسلمان چې وې خو بند کړی به وکنه صحیح خبره ده صحیح خبره چې وې دا ګن به بند کړو دا لا تا دا خلک چې دا سي ګرځي د دې په هر یو نظر کې غشې دي دا لا تا دا د ماچ دارونه ولاړ دي په هر نظر کې ډرون دي دا لا تا دا د ماشومان او کشران چې ولاړ دي په هر نظر کې نيزي دي
چړی دی او چاکوان دی دا د نظر هغه چړی چاکوان چرته تیری کیږي دا د دې دکان نه مساله رالی او د نظر هغه چاړه په تیر کوي او بیا سي بیا نقصان ستو زما د خويندو میندو دی قدرمنو رب ذل جلال دی چې الله تعالی موږ له داسې معاشره نصیب کی چې په هغه ځای کې د شپې یو بجم زما خوره کې داسې پر لار رواني کنه چې هغې ته داسې ګونه وي چې خورې ته چرته ځې رب ذل جلال دی زموږ داسې معاشره نصیب کی آمین ثم آمین قدرمنو دا وخت موږ سره داود صاحب دی د دې علاقې مشري ورسره ده دې موږ سره نن راغی دا ریډیو کوجي او تاسو ته لږ ګزارش لګرام تشریف راوړی جی دلته ودرېږئ داود صاحب د کوم ځای له خیره زه چرته دی ترناب کلي یم شنغر د سیمې او جی بالکل پولیس له خدای پاک ډېر زیات طاقت ورکړي انشاءالله بالکل چې دا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه جوړ کړو په دې کې اسی خدای پاک برکت بالکل دا وخت په هوا شي چې کله د وردی خاوند د خپل کار نه خپل کار سر ته ونه رسي خپل کار سره ایمانداري ونه کې دا شی لیک بند کړو کې دا ویډیو مو جوړوي کنه ماته زار شي او دا ګند کولی عام خرشيږي زمنګ ممتاز ته کاتبي چې دا ولي کولی عام روان دي نو خلک شوی خدای ګو خلک وی ودي پکې شوړالي و چې دی داود چې بده دی مرګور پکې شوړ نه خوړل دا به کولی عام خرشي ماته لیک داره کده خلک ټیک وي نه دا خلک غلط وي ځکه دلته دی مارکیټونو کې یونین دی چې مونږ ورزون اکثر دا یونین ولا مونږ سره په دې باندې لغه کوي چیر چپاړ کوي یا دی مونږ سره مزاحمت کوي یونین او قانون یو منځ کې نه دا په دې تاسو پوهیوم دی بیا را دی روډونه باندې کچره تاسو میډیا والا داسې د مونږ دا سر راغلي دی مونږ سره لګ دې کې مرګی ته وکړو ان شاء الله دا ارث با زما ډیر لګ ټایم دلته شو تقریبا یو نیم میاش د مو شو چې دراغلې ما او تقریبا دا دوه مچا په د چې مونږ ډیر خپل په طریقه باندې راځو او خو په طریقه په مونږ پکې کامیابی کو او کامیابی سره دا پروګرام مونږ کو دا اوټ سه مونږ نو کو کنه دې ته هر سړی صحیح وای او یقینو کا خلک بتاوس ته رسرو تاج در پسر کی چې کتر اوس دا غن ختم کړه د دې چې کوم مالکان دي کې نه وي یو د مفتیان په کې نه وي پاغي په کې وي ګور کلو حدیث ته چې کوم سړی بهای خوري خوري یا پای کې ککړ دی په دمانو د جنت هغه بوی حرام دی نو هغه چې کوم شینواری صاحب دی یا نور مالکان دی غیبو چې او دا کار به مونږ بند کو نو خیر دی پر رضا سلام پکې کوشش وکړي دا کار لګیو پکې ان شاء الله کوشش کو او مشران ټول مونږ سره مرسته بوت ان شاء الله کوي او لګیام دی اسسټنټ کمشنر پیښور ممتاز احمد صاحب نه اخیری نه بس یو دوه کمنټ سخلم او بیا به دا خپل پروګرام خپل پایې تم رسی زمن ستاسو د انعام به داود دا څومره مرګري په ورده کې فیروز دا ټول قسم په خدای کده دي چې زمون خپل سم افال شته قسم می په خور صرف دا وې ما چې زما بچوړی ته زما دی بچنګی ته دا ماحول خمیلو شي چې دې پکې ګوزرانو کې سو کې ګندنه کې سو کې بدکار نه کې سو کې بد اخلاق نه کې دا کار جاری ساتل پکار دي چې دې کې تاسو خپل کوششونه جاری ساتئ موږ سره ولاړی بسم الله الرحمن الرحیم من ته کمپلینټ ملو شو جره دغه سه کارخانو مارکیټ کې همدا ګندا د ویانې خرڅیږي او د دې اس قسمه څوک مخنیوي نه کوي منګه یو قسم له حکومت ګورنمنت دې چیلنج کو زه په هغه وزارت باندې تکرارم تاسو ته ما دا وتر کو د لوکل پولیس چې کوم دی داوود خان دی سچو دی خپل ټیم سره دلته کې زراله ما موږ به کډریډو کو ډیر کامیاب ریډو د دې نه علاوه چې کوم دی عوام ډیر یې اپریشیټ کو شرا دا ډیر ښکار دی او بل دا خبر چې ایوب د مخدمی د پاره هم دغه اقدامات لپاره غیر ډیر دغه کو چر دا واقعي چې د سین ور دا زه تاسو ډیر زیات مشکورم چې تاسو راغې ان شاء الله دغه سیا پروګرام موږ جاری ساتو بیا هم راځو بیا هم راځو کوشش به دا کو چې دا ختم ډیر ډیر مهرباني او موږ تاسو سره ولاړی تر سو چې ان شاء الله لذیذ ان شاء الله لذیذ ان شاء الله لذیذ موږ په دې وجود کې راساګانی غړیږي د پښتنو د پاره د غي د بچو د پاره د خپل روان نسل د پاره د خوره د پاره به زمنګ د منډې ترړې د چغي سورې د غشان روانيږي د پاغه رز ډیر زیات خوشاله شي په کوم رز ما اواز کینی قسم په خوده ته چې ما دنیا روانه ک نه نه زما اواز کیناسته خوشاله پدیم چې مانن بیا یو چغي ولر د دې منګر په احساسات سره د مستر